داغي اصطلاحي تعريف من قبل مخرج في لغت كي وزن ده مفعل ده او فزيد فمعنى ده سشي ترازي دوتلو زي دوتلو زي ده خروج زي ده خارج دلو زي او په اصطلاح کې څه شته موضع ظهور الحرف وتميزه عن الغير دا مخرج څه شته هغه زي ته وي د کوم چې حرف ظاهريږي راوزي حرف څه کیږي اوله پیره راوزي او د نورو حروفو نه دا حرف په دې سره څه کیږي جدا کیږي بیا دا مخرج دوه مخارج دوه قسم لري ته محققه بل ته مقدره محققه هغه مخارج ته وي چې دا غي د پاره یو خاص معلوم زي موجود وي په کوم ځای کې په مرای کې په جبه کې په شونډو کې یو خاص متعین زی ولري او مقدره چې خاص متعین زی ورته نه وي لکه د پوزې بیخ شو د خولې خالیګا شوه او د خولې خالیګا کې دننه کم ځای خولې خالیګا دې ځای نه شروع کیږي ټوله خوله بنده کړه خوله خالیګا پرته ده ټیک شو بیا موږ وویل چې اصول مخارج دا څو دانې دي پنځه او اصول مخارج محققه سوداني دي درې حلق لسان شفتين او مقدره جوف خيشوم ټوټل سودي پنځه دته مخارج عامه هم وي مخارج عامه هم مرتوي ا پنځه داني دي مرای جبا شونډي خله خالص او خيشوم حروف دم دي نه دکیږي غوګونو نه خونه دکیږي نه سټ نه دکیږي یا به د جبې نه دکیږي جبا بلګيږي یا به د مرای نه دکیږي یا به د پوزې بیخ نه دکیږي داسې دې کې اوس پته ولګیږي چې دا حلق مرینې څومره مخارج ادا کیږي د مرینې درې مخارج ادا کیږي پوه شوې او باقي کې څومره حروف پراته دي شپږ او د ژبې نه لس مخارج او حروف پکې څومره پراته دي اتلس دا حروف ور سره یاد کړئ شونډو کې څو مخارج پراته دي ها دوه حروف ته نه څو ادا کیږي او جوف دهن کې یو مخرج او حروف درې او خیشوم کی یو مخرج او دا غینا دا کیگی غنه شریفه سیدا سبا تب انشاء الله دا دخلی اعضا ټوټل